الرحمن الرحيم. درود شريف وایي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. باب كراهة تخصيص يوم الجمعة بصيام أو ليلته بصلاة من بين الليالي. نوې باب ریاض الصالحین کې شروع شو. د جمعې ورځ روزې دپاره خاص کول مکروه دي. دغه شان د جمعې شپه د منځ دپاره خاص کول مکروه دي. د جمعې ورځ د روزې دپاره خاص کول مکروه دي او د جمعې شپه د منځ دپاره خاص کول مکروه دي. 1960 نمبر حدیث تے 1760 نمبر. عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله تعالى عليه وسلم قال. دا حدیث شریف زمون سردار سیدنا ابو هريره رضی الله تعالی عنہ نے روایت تے. اللہ پاک دے ابو هريره رضی اللہ عنہ ناراضی شي. اللہ پاک دے د خپل ځان ناراضی کی. الله پاک دې زما ستا او د ټول امت د طرف نه بهترین بدلی ورکړي. عن النبي صلی الله تعالی علیه وسلم قال. د خوږ نبی صلی الله علیه وسلم دا مبارک ارشاد را نقل کوي امت ته موتا. خوږ نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي لا تخصوا لیلة الجمعة بقیام من بین الليالي. تاسو مه خاص کوئ د جمعې شپه په نورو شپو کې د قیام دپاره ولاړې دپاره منځ دپاره عبادت دپاره. د جمعې شپه مه خاص کوئ عبادت دپاره. ولا تخصوا یوم الجمعة او تاسو مه خاص کوئ ورځ د جمعې بصیام د روزې دپاره من بین الایام په نورو ورځو کې الا ان یکونا فی صوم مگر که دا د جمعې ورځ وي په داسې روژه کې راشي یصومه احدکم چې له تاسو نه یو کس دغه روژې نیسي. هغه ایام بیض ورته وایي. د آسماني د سپوږمۍ 14 14 او 15 ورځ. نو که دې درې ورځو کې د چا عادت وي دا د نبی علیه صلات وسلام طریقه به وه په دې درې ورځو کې روژې نیول ډېر اجر او ثواب لري. نو که د چا ایام بیض کې د جمعې ورځ راله هغه بیا د دې کراهت نه مستثنا دی. هغه دپاره بیا مکروه نه دی. دغه شان یو کس دی د هغه د هرې میاشتې د آسماني سپوږمۍ په لومبي تاریخ باندې په 15 تاریخ باندې او په آخرني تاریخ باندې په دې درې ورځو باندې د روژو د نفلي روژو عادت جوړ شوی دی. دا په احادیثو کې د دې ډېر فضیلت او اجر راغلی دی. نو داسې ترتیب یې شروع کړی دی چې هره میاشت کې داسې روژه نیسي په اوله ورځ 15 باندې او په آخرنۍ. نو د میاشتې دا لومبنۍ ورځ د جمعې راله او د خو عام معمول دی نو د دپاره بیا د جمعې په ورځ باندې روژه نیول مکروه نه دي. یا 15 ورځ د جمعې راله نو د دپاره مکروه نه دي. یا آخرنۍ څه شوه جمعه شوه د دپاره مکروه نه دي. رواه مسلم. دا حدیث امام مسلم رحمه الله روایت کړی دی. صحیح مسلم شریف کی کتاب الصیام باب کراہیت الصیام یوم الجمعة منفردا. د حدیث په شرح کې بیا عالمان لیکي چې دې حدیث پاک کې نبی علیہ السلام د جمعې د شپې د عبادت او د جمعې د ورځې د روژې نیولو نه منع فرمایله. او د دې ډېرې وجې بیا عالمانو بیان کړي چې دا په څه وجه د جمعې شپه خاص کول منع کړي دي، د جمعې ورځ خاص کول منع کړي دي. په دې کې فیصله کن خبره بیا د حضرت علامه انور شاه کشمیری رحمت الله تعالی علیه د هغې فرمایلي دا ډېر اوچتې پایې عالم تیر شوی دی. د علم دوست خلک چې د چا د علم سره اهل علم سره دوستي ده محبت دی هغوی د دوی د نوم نه او د دوی د اوچت شان نه آګاه دي. فرمایي چې د روژې د ورځې د جمعې د ورځې د روژې ساتلو منشا که چرې د اعتقاد فساد وي، فساد یو سړي اعتقاد او یقین برباد شوی دی. ادا شانتي چې دی وایي چې بس په دې ورځو کې صرف د جمعې په ورځ د نیک عمل ثواب شته او په نورو ورځو کې نشته. د دې نه سپوټ انکاري دی
او داسې الحمدلله موږ او تاسو کې څوک برباد اعتقاد والا نشته الحمدلله. دغه شان د جمعې د شپې په حق دا یا اعتقاد جوړ شوی کنه عقیده چې بس که ثواب دی په نفلي عبادت کې، خو د جمعې په شپه دی او په بله شپه کې نشته، نو هغه دپاره بیا د جمعې شپه او د جمعې ورځ عبادت دپاره او روژې دپاره خاص کول منع دي. او که د چا دا اعتقاد نی ټولې شپې د خدای پاک شپې دي، ټولې ورځې د خدای پاک ورځې دي، خو د دې جمعې په شپه او د جمعې په ورځ باندې دته لږ سهولت وي ورته پکې، ټولې ورځې ټولې شپې د الله شپې دا ثواب ګڼي. داسې نه ده چې صرف دا د جمعې شپه د جمعې ورځې خاص کړي، نو بیا د ده دپاره د جمعې د شپې یا د جمعې د ورځې عبادت او روژه دا مکروه نه ده. هم د دې مضمون حدیث دی ورپسې 1761 نمبر 1961 نمبر. وعنه رضی الله تعالی عنه قال، دا حدیث هم د مخکې حدیث په شان سیدنا ابو هریره رضی الله عنه راضي دی روایت شوی دی. ابو هریره رضی الله تعالی عنه نه روایت دی، الله پاک دې راضي شي، الله پاک دې د خپل ځان ناراضي کړي، الله پاک دې زما ستا او د ټول امت د طرف نه بهترینی بدلی ورکړي. دې رستنی حدیث کې ابو هریره رضی الله تعالی عنه فرمایلی دي قال سمعت رسول الله صلی الله تعالی علیه وسلم، ما په خپل د خوږ نبی صلی الله علیه وسلم نه اوریدلی دي په خپل یقول فرمایلی لا یصومن احدکم یوم الجمعه، لتاسو نه دي هیڅ کس د جمعې په ورځ روژه نه ساتي الا یوما قبله او بعده، ها مگر دې سره چې یو ورځ مخکې د زیارت ورځ هم روژه ونیسي او یا یو ورځ بعد د خالي د ورځې هم ورسره روژه ونیسي. په ورځو کې دې صرف د جمعې ورځ د نفلي روژې دپاره نه خاص کړي، خامخا که د جمعې په ورځ نفلي روژه نیسي نو یو دې ورسره مخکې ونیسي یا دې ورسره یو وروستو. دا هم د دغه اعتقاد د درستګۍ دپاره دي چې د ده چېرته کې دا عقیده جوړه نشي چې ګینې بس په ورځو کې خو ورځ هم د جمعې ورځ ده، په دې ورځ نفلي روژه الله قبلوي او په نورو ورځو کې نه قبلوي. نو د هغه اعتقاد او د عقیدې د درستګۍ دپاره نبي علیه صلات وسلام فرمایل چې یو ورځ دې مخکې یا یو ورځ دې ورسره وروستو نیسي. هغه بل روایت د هغې نه ثابت دي، نبي علیه صلات وسلام به د پیر او د زیارت روجې نیولې، د هغې هغه روایت یې تر غوږ ورسېدلی دی، په هغې عمل کوي. دا ځان یو مسنون عمل دی، الله چاته نصیب کړي نیول پکار دي. حرمینو کې باقاعده د دې اهتمام کیږي. عرب چې دي هغې د پیر او د زیارت په ورځ باندې روژه نیسي، هغې کې روایت دی هغې کې نبي علیه السلام فرمایلي چې نیسئ، او دې کې فرمایلي چې مه نیسئ. او بعضې علما فرمایي د دې وجه دا ده چې د دې جمعې د ورځې خلک تعظیم بیا کوي، تعظیم داسې کوي چې ورکې حد درجې مخکې لاړ شي په هغه تعظیم کې. لکه یهودو د هفتې د ورځې په تعظیم کې مبالغه شروع که حد نه وړي، د نصاراو د اتوار په ورځ کې. نو خطره وه چې چېرته مسلمانان پکې دغه شانتې د جمعې په ورځ په دې تعظیم کې مبالغه شروع نه کړي. مبالغه څنګه؟ لکه ګورئ تاسو نن سبا زمونږ په مسلمانانو کې داسې مسلمانان موجود دي چې د هفتې دا شپږ ورځې پې تېرې شي لاړې راشي که نه، د هفتې د دې شپږو ورځو شپږ شپې دا پې لاړې راشي، خو د جمعې ورځ چې راشي که نه به دی به بیا خامخا دی وایي چې زه به دا مونځ کوم، د دې نورو ورځو واړو د مونځونو پروا هم نه کوي. دته دا نور منځونه د سره منځونه نه ښکاري، مبالغه یې ورکې شروع کړه. ګورئ د دې خبرې دوه اړخه دي، خطا نه شو. یو د جمعې په ورځ د جمعې مونځ کول دي، نو بلکل د هغې خو څه پکار دی د نورو منځونو په نسبت اهتمام، غسل ورته پکار دی، نوکونه کټ کول پکار دي، د شپې نه رانجا چول پکار دي، نورو منځونو ته هم د مسواک اهتمام دی، خو دغې مونځ ته زیات اهتمام دی. ښې جامې اچول پکار دي، پاکې جامې په وخت باندې تک پکار دی. دا ټولې خبرې دي د جمعې د مانځه دپاره. اهتمام خو پکار دی هغې کې خو تاسو ته هم پته څه شک شبه نشته دی، خو دې مسلمان بندګار داسې کار کړی چې د دې شپږو ورځو او د جمعې د ورځې د دې مازدیګر او د ماښام او د ماسخوتن او د سهار د مونځونو یې چوټي کړې ده، بس زور یې ورکړی دی، صرف فیصله ورکړی دی، پته نه لګي ده څه اورېدلي دي. نو د داسې قسمه عقیدې د جوړېدو نه نبي علیه صلات وسلام منع فرمایلي ده. الله دې پوهې سره د عمل کولو توفیق راکړي. صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین.